تاسو د میډیا مرګرو شکر گزار یم چې تاسو دلته رااله او دی وکوي متعلق تاسو د حالات چې کوم دی هغه په خپل میډیا باندې راوستلو لپاره دلته تشریف راوړو. حقیقت دا دی په 29 تاریخ باندې 29/8 باندې دی الک رپورټ کو دا اودې سلک چې مانا 2 لاکھ روپے او پدے بائی پاس باندھے دا کلاشنکو پو پذریعہ باندھے واغشتے شوے داغے متعلق کسی چو سے مہم آگا مکی تلاڑو دے انفارم کما بیا افسران بالا ہم چکم دے پدے دغ باندھے منگا انفارم کو چی دے دغ کے دے رپورٹ کے سا تضاد شتا دے ولی چی دلتا او سا پورے سمرو کوئی شوی دی دا کلاشنکو پو پذریعہ باندھے دے رے کمی خوبیام ما افسران بالا چکم دینو آگا پدے خبر باندھے پوئی کو او گائیڈ میں کو چیر جی انشاءاللہ مونگ پا کی کار کو حقیقت تب او رسو خدا خبر چی دا نو دیکھ سل لگو ڈوٹ شتا دی دا حقیقت ندا خو بیا مونگ پل اگا تفتیش جاری ساتلو دا پارا جاری با مساتلو چی دا حقیقت تا او رسو نو دی سلسلہ کی اسی چو ور سرا ارشد چکم اے ایسائی دی دیر خرول ادا کو او دی چکم دینو آغا سیز اخری دا غطا او رسولو زبا تاسو ته دوه ما چې مونږ ډیر کارونه داسې کوو چې هغه خفیا طریقې سره دغه کوو او هغه الله پاک مونږ ته کامیابیان مراکې د د یو خبر دام و چې ما په پېښور کې روټه او خړل او بیا مطلب دار چې نو د پېښور په دغه ورځ باندې د پېښور کې اس موجودګی نشته دي مونږ په هغه باندې مطلب دای ټیکنیکل طریقې سره کار کولو د په پېښور کې اس موجودګی نو چې دغه خبرې تکله مونږ دی رو رسول هغه نه پس د خبرو کچې را دا دروغ دي دا مطلب دار دا داسې نه دی بیا دی حقیقت باندې دی بیا رالو نو دغا سچویشن دی دا وکوا پدی طرز نشوی دا دا سنگ دی پخپل بیانی دغا پدی طرز بانی شوی او پکار خدا دی چی دی خلاف منگا قانونی کاروائی وکو او پکار دیم چی دی خلاف دا دروغ و ریپورٹ وقا دغا منگا وکو چی یار دی جوٹا ریپورٹ کردی دا دی خلاف 182 استغاثہ منگا جوڑا 29/8/2024 ماسوتن تقریباً 9:30 بجے دا لکھ دا ماسا چناس تھے محمد اودیس ولدے بہتور شیر سا کے نے مردانہ دے تھانے ترا لو ادو وچ ز پرے بائی پاس پاندے رات لما اٹکی بائی پاس پاندے او ما تے سلور کسان مخ ترا لے ز الٹو موٹر کار کیو ما تے سلور کسان کلاشن کو مسلہ مخ ترا لے ز ادرو لم او ما سرا دا شوروم نما 2 لاکھ روپے راغشتے کور تتلم مردانہ تا اغه پیسے رنا سنیچ کے وےغشتے دا رپورٹ خواہ وقت منگ واغشتو خورا دا پا خبر دا دا پا رپورٹ کے دیر زیاد ڈوٹ سو لیکن دا نا گاڑی اغشتے شو و نیتے موبائل اغشتے شو و نا دا سرس تشدد مشدد شو بظاہر دا اس خبر نو اگر اب سرام نوٹس کے منگ راو سو ڈی پیو سیب جناب اور زمان ڈی اس پی سیب پا دی بانے دیر دا سختے سر دا کاروے حکم کو منگ باکی تفتیش شو روکو دوران تفتیش دا خبر معلوم شوا چی دے الک 2 لاکھ روپے خپل تر بار ملتے تلو واحد نو میں 1,09,000 رمضان تدتر رمضان بار ملتا تلو نو اغا 2 لاکھ روپے دا اغلا ورکڑے وی اغا کمی ہو پیسو کے کمی ہو نو یو کسام اغلا کرز ورکڑے وی بیا چی پا اغا پیسی در جان راگشتے وی بیا چی اغا نیٹا پا دا باندر آلا نو در اخپل شوروم نو 2 لاکھ روپے اغا سری تا ادا کی او بیا چونکہ رپلر نه یریدو او دی وی چیر رپلر به مرسر والټا کول کی بیزا تقریبا می نو دا یو ډرامې جوړه کړي یاره بس په دغه روډ باندې روانو ما او دا پیسې ما نه واغشت حقیقت دا سينو نور خبره بدې دا ته تفصیلی په خپل هوګي زمانو محمد دیس ته د والي سم وخت ورشه نامه دغه کتو زو روډ باندې ټال دی او زماري نظر دفتر سره شوروم دی پنچر هغه ورځ بای پاس باندې تلم او واول ډایرکټ رااله متانه ته ما چې دغه حادثه را سره شو ٹوپا کے مپا کے روانہ چاہیے خود ہی لسکم 2 لاکھ روپے زمان اگست سے جن سے چو سے پخپلا آر سرا سر ہو کر لاڑ مرا سر پخپلا آر زیتا چکم زم یاد کرے ما خزم وتا خو خدا خبر ادا سے نہ اصل کے دادا رو ہوا نو غا زما یو ترو غا ما پس شوروم ترا لی وی وراره زما یو 2 لاکھ روپے پکار دی ما اوس خو ما سره نشته خو زبل چانه غوړم زما یو ترو زوی دی واخد نامه ده دی میرزو دی زاغل لاړ مغه تا کین اس ما ما 2 لاکھ روپے را کدی ټیم لبل دار کم هغه ماته پیسې راکوي دا والا هغه چراله ماتره ته ورکې چې ماتره ته ورکې نو ما پسې هغه روزې تلو راتلو ویزه پیسې نه ټیکټ وکې کوم چې لکه دا پیسې ما چې ورکړي دا ما مخکې ورکړي وي بیا مې پلار چې زه تنګولم چې لکه ته را پیسې چرته وړې راوړې دا پیسې ماته جمع کړه
نو غاز پاغ عورت بیا تومان شم بیا ما وی ته پوری ټکای به می والی سه نو ما را شدا بانو غ چمان چا واغ سه پمې ټوپه کې کې خوري ترا شرا فوټو کا اج دین ما سپن دی خبر لکه مور ته دی ویلو یو په خدمت مور ته می ویل چې دا پیسې ما را واغ سه ماتر لنیټه کړي و دا ما غلا ورکه خو پلار می ما خبر واسه نه چاغره تسو